ګرانو دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکم چې څنګه کولای شئ تاسو د پاور آیسو سافټویر په واسطه باندې د سی ڈی یا ڈی وی ڈی ډرایو آیسو امیج واخلئ. دا په دې معنی که تاسو پام کړئ تاسو چې کله په کمپیوټر کې خپل ونډوز کوئ نو ځئ بازار ته د ونډوز 10 یا ونډوز 8 یا 7 یو ڈی وی ڈی اخلئ چې هغه ڈی وی ڈی بوټیبل ونډوز 10 لري. هغه تاسو په سی ڈی روم کې یا ڈی وی ڈی روم کې په کمپیوټر کې اچوئ او د هغه نه تاسو ونډوز انسټال کوئ په خپل کمپیوټر کې. اوس که چیرې دا سی ڈی تاسو 15 دفعه استعمال کړئ هغه نه بعد وروسته دا 100% سکرچ کیږي، نو زړه شي چې استعمال شي زړه شي بیا صحیح کار نه ورکوي. نو که چیرې تاسو غواړئ چې دې سی ڈی څخه په آینده کې هم تاسو استفاده وکړئ نو تاسو څه وکړئ چې د ڈی وی ڈی امیج واخلئ، آیسو امیج. هغه امیج بیا تاسو سره دایمي په کمپیوټر کې پروت وي او هغه وایرس هم نه وهي او تاسو کولی شئ هغه امیج بیرته په یو خالي ڈی وی ڈی کې رایټ کړئ چې په حیث د ونډوز 10 ڈی وی ڈی تاسو دغه استعمالوئ. او یا هم تاسو کولی شئ هغه آیسو امیج تاسو اخیستئ هغه تاسو په یو یوز بی ډرایو کې دا تاسو رایټ کړئ. نو اوس موږ په دې خبرې کوو چې څنګه تاسو کولی شئ د خپل هغه ڈی وی ڈی چې تاسو په ڈی وی ڈی رام کې اچولی دغه آیسو امیج واخلئ ترڅو تاسو دغه څخه په آینده کې استفاده وکړئ. لکه تاسو وګورئ دلته ما سره زما په مای کمپیوټر کې دلته ما سره یو فولډر دی په نوم د ونډوز امیج. دا امیجونه چې تاسو ګورئ دا زیاتره ما یو څو دانې مې ډاونلوډ کړي، نور مې د ڈی وی ڈی نه امیج اخیستی دی. مثلا دا وګورئ دا وګورئ دا ما سره ڈی وی ڈی وه، هغه ڈی وی ڈی ما په سیډروم کې واچوله او دغه امیج ما واخیسته. ڈی وی ڈی که خراب هم شي میده میده هم شي مهمه نه ده، په دې خاطر چې ما سره امیج شته دی زه کولی شم د دې امیج څخه په آینده کې 100 دفعو نه زیات هم استفاده وکړم تر څو چې دا امیج تاسو سره دی تاسو کولی شئ د دې څخه د اصل ونډوز 10 د ڈی وی ڈی انسټالیشن ډیسک په حیث باندې استفاده وکړئ. نو اوس په دې باندې خبرې کوو. نو دې دپاره زه راځم څه کوم، بیا آیسو امیج خلاصوم، دا سافټویر خلاصوم. آیسو سافټویر چې کله خلاص کړه لاړ به شي ټولز ته، ټولز کې دلته کمانډ دی په نوم د میک سی ڈی ڈی وی ڈی امیج فایل یا بلو رے امیج فایل، ما په دې باندې کلک وکړو. نو په دې چې کله کلک وکړو چې که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې ڈی وی ڈی رام یا سی ڈی رام اوسي او په هغه کې سی ڈی یا ڈی وی ڈی اوسي دغه هغه نوم اٹومیټیکلی دلته راځي. اوس زما کمپیوټر چیرې ڈی وی ڈی رام نه سی ڈی رام لري نه ڈی وی ڈی رام لري، دا لیپټاپ چې دی تاسو ته فقط هغه طریقه ښیم زه. دلته اټومیټیکلی دغه نوم راځي، چې کله نوم راغی دغه نه وروسته به تاسو څوکې لاړ به شئ ډیسټینیشن فایل لوکیشن به انتخاب کوي. تاسو دا کم ځای کې غواړئ چې سیف کړئ، زه ورته چې دا زه په ډیسکټاپ کې سیف کول غواړم. د څه په نوم باندې سیف کول غواړئ؟ زه ورته چې ونډوز 10 آیسو امیج په دې نوم باندې زه دا غواړم سیف کړم. او دغه نه وروسته چې کله دا کار وکړو دلته به دا دیزینم کولی شئ سیف باندې چې کله کلک تاسو وکړو سیو باندې دلته به تاسو راشئ آؤټپوټ امیج فایل فارمیٹ به انتخاب کړئ. دلته به تاسو آیسو واخلئ، آیسو ایکسټینشن چې دی یا دا چې دی دا فایل فارمیٹ چې دا ډیر ښه دی. دا هم چې کله واخیست دغه نه وروسته به تاسو اوکے باندې کلک کړئ. چې کله هم په اوکے باندې کلک وکړو اوس خو ما سره نه سی ڈی رام شته نه ڈی وی ڈی رام، نه په هغه کې سی ڈی یا ڈی وی ڈی شته. نو اوکے باندې به کلک کړئ. لکه څنګه چې موږ بوټیبل یوز بی ډرایو چړوله دغسې دا فایل به هغه کاپی به جریان پیدا کی او هغه کاپی به شروع شي په ډیسکټاپ کې. تر څو چې دا سیف کیږي نو کم از کم یو 10 دقیقې وخت به نیسي. او دغه نه وروسته تاسو کولی شئ هماغه آیسو فایل چې تاسو په ډیسکټاپ کې سیف کړی لکه ما سره چې په بل ډرایو کې وو هغه تاسو د دې دپاره استعمال کړئ چې په آینده کې تاسو ته بوټیبل یوز بی ډرایو پکار یا ډیسک پکار یا بوټیبل ونډوز تاسو ڈی وی ڈی جوړول غواړئ نو تاسو دغه آیسو فایل څخه استفاده کولی شئ.